چې د سید الکائنات د اواز د پاسه به اواز خپل نه اوچتوي. او که په دغه آیت کریمه تفاسیر وګورئ نو ډېر صحابه کرام مبارکانو چې هغې مبارکانو به د نبي علیه الصلاة وسلام سره کله مکالمه کوله نو آواز بیا دومره پس کړی و چې نبي علیه السلام به وونرېدو. دویم او درېیم ځل باندې به نبي علیه السلام ورته ویل لږ اوچت ووایا، لږ بیا ووایا. هغې کې دومره ادب و. نو تعظیم د نبي اکرم صلی الله علیه وسلم دا د اهل سنت والجماعت شعار دی. مونږ وایو د ده مبارک تعظیم دا فرض عین دی. هر منصوب شی چې ده مبارک ته وي چې د هغې بېدبي د نه ونیشي، نه د پټکي بېدبي وکړي چې دا فلانې دی او دا داسې دی او دا هغسې دی. دا سنت د سید الکائنات دی. د دې تعظیم دا د سید الکائنات تعظیم دی. د دې بې حرمتي د سید الکائنات بې حرمتي ده. نه د ده مبارک د نسب بېدبي د نه ونیشي. کتاب الکبائر کی امام زہبی دا بلخ دا علاقی دا یو سیدی بی بی یو عجیب واقعا نکل کری دا چی دا کند شوا او لون ورطا پاتی شوی ساداتی او بیا دا دا خپل علاقی نا یو بل علاقی تا سفر کئی دیر لریزی او بیا غزی کی پختن کئی چی پا دی علاقہ کی پا سخا کی شہرت سوک لری. دو کسان ورطا معرفی شو چی یو مجوسیو او یو مسلمانو دسی ملاگوٹی غندیو. نو دا بی بی وی چی یرا دا مجوسی تا خونو ارزم سید و غیرتی بی بی و دا غا مولا و دا غا مسلمان خواه تراغلا اغا تویز دا سید الکائنات نوسیم مسافریم بیگانیم کندیم یتیمان را سردی جمع دی دا یوشپی زید کرا تراکو و ملمستیا دی را تراک سهر و دا نظم. نو اکثر اغا مولیان چی اغی تصوف نلری پاتی او یاد اهل سنت والجماعت دا ماتوریدی اقایدو او چار مذہبونو کی دا یو مذہب سر تعلق نساتی نو اغی شکیان دیر زیادی پار سبانے بدگمانی کئی ار یو شبانے تحمت لگئی. نو ورتوی چی زخو نمانم چی تا سید ای سید نخ کاری گی او کتا سید ای نخپل سیادت سند و ثبوت ماتا پیش کا شجرہ و خایا ناقی بی بی سید ورتوی چی زخو مسافریم لیر لیر وطن نراغلیم تا تو ثبوت و شجره دا کم اکم خو اما نجزه دا سید الکائنات و سیم اعتماد را باندیو کم اگو ورتیل نا یا با ثبوت پیش که و یا زمان سر دا شپی زینیش تری بی بی خفش وان دا دیر مجبوره نا دا اگا مجوسی خواه تلارا اگو تود ری دا ورتوی زد مسلمانان و دستر پیغمبر دا محمد یا ربی صلی اللہ علیہ وسلم نوسیم مسافر ایم سید ایم یتیمان را سردی جمع دے دیو شپی زی غوارم بالمستیا غوارم دا غب زڑ خوک شو شپی لے والے زی ورگو او کل چی شپا پا خشوا آغا مسلمان شکی آغا مودشو او دا مجوسی مودشو. مجوسی تا خو نبی علیہ السلام پا خوب کراغو لسونو نیرونی و کلمت و یبی ورطاو بیلا مشرف بیل اسلام و گرزین. او آغا مسلمان تا پا دس حیعت کی زان خکارکی جی دا قیامت منظر دی افرات فریدہ او دا مسلمان دا نبی علیہ السلام نے خواہ ترا مندکا او رسول اللہ مبارک تاوی چی ما تا شفاعتو کا مبارک علیہ السلام ورپس راتو شو بیتا سو کی بی قربان تا سو مانا پی جنیز قستا سو امتی ہم بیتا زمان امتی ویاو سیف بی ثبوتو خواہ دلیل پیش کا وکم دلیل زمان امتی اگر ورطوی چی یا رسول اللہ دے قیامت میدان کی تا تا ثبوت و دلائل دا کما کما استا دن میں قبول کرے استا کلمہ میں ویلے واستا امتی امربان اعتمادو کا مبارک علیہ السلام ورطوی چی بیگا دے زمان دے بچین دلائل و ثبوتو نا غختل او سدی پی زورو لے مستم ما تا ثبوتو خوایا ما تا ثبوتو خوایا گورا دا سید الکائنات دا خاندان پی دا بی دنو نشی پی حرمتی دنو نشی منخ پل کشرانو تا تلقین و تعلیم دا تعظیم ورکو دا ذات دا نبی علیہ السلام دا صفاتو دا نبی علیہ السلام بلکہ دا هر حقسیس چی منصوب بی دا غی پاک ذات تا من ورطوائی چی خیال کوئی پی حرمتی دنو نشی من اغی خلق غرقی نیو چی اغی کل کل بتا سی باز زائغ جماعتون نوری دلی اسی سادات خو یزید وجلی دی سادات پاکستان کی عجم کی کم دی
سادات خونشتا مونگ اغا جماعتونو کی نیو چا غی در توی جی پا نصب ندا پا نصب والله کدا نصب مصب فیدا نور گئی مونگ آیو سید الكائنات فرمائی کل سبب و نصب ينقطع يوم القیامة الا سببی و نصبی محبوب فرمائی دا قیامت پورز هر جور هر تعلق هر دوستانا هر نصب دا با اوش لگی دا با ختم شی دا ایچا نصب روزی قیامت کی پکار نرازی و سید الكائنات استثناء دا خپل نصب او دا خپل سبب دا دوستانی و دا تعلق او دا سخرگره و دا زموالے کئی کسوک می سخر دے کسوک می زم دے کسوک می نصب کے دے دا چا ما سر تعلق دے محبوب فرمائی دا با قیامت کم اغت فیدہ ورکی